پزیلا مومن کې د قربانۍ د سر و احوال سره په منډیانو کې قیمتونه سره گا کم کم زناورو کې تا زیاته ترجیح ورکړي. تفصیلات وګورو د اورنګزیب بابر په دې رپورٹ کې. ملک د نورو برخو په شان زیله مومن کې هم د قربانۍ دپاره سارو میلې شروع شوې دي، که یو طرف ته ګراني ده نو بل طرف ته سنتي ابراهیمي یعنی قربانۍ هم کول ضروري. په زیله مومن کې جوړې شوې لکړو میا منډۍ او یکه غونډ میلې ته ملک مختلف برخو نه سارو راوستلو سلسله جاري ده. په دغه سلسله کې لاشټاک محکمې لمبي سکین موبایي مرض نه بد کېدو دپاره زیلې ته داخلي مختلف چک پوسټونو او په منډیانو کې سپرې او ویکسینیشن عمل شروع زمنګ ډیسټریکټ ممن کې تقریبا یو میاشت مخکې فست کیس رالو او دا چونکی وایرس د خوريږي خامخه د 290 کیسونه وختي دي. خو د خوشحالۍ خبره دا ده چې یو خود دې مارټریټي دومره ډیر نه ده. الحمدلله د درې سارو د مرګ اطلاع راغلی ده او نور ټول ساروی بیرته جوړ شوي دي، ریکور شوي دي او یا انډر ټریټمنټ دي. خو په دې ټیم کې موږ سه په وافر مقدار کې ویکسین موجود دي. موږ د ډیسټریکټ مومن ټولو تحصیلونو او ټولو سنټرو له ویکسین ورکړي دي. کومې چې میلې لګیږي، د لکړو میله، د ګنداو میله، د یکهونډ میله، د پرچاوي د میچنۍ میله، دې دپاره موږ ټیمونه ډیپلای کړي دي. په ریګولر بیسس باندې زموږ ټیمونه ځي او انټي ټیک یا انټي ایل ایس ډي سپرېګانې کوي. دا ډېره خوشي بیماری ده او تقریبا چې دا داسې نور عوامو تم لګي او دا بیماری ډېره تیز ده چې یو مال بل مال سه نږدې شي که نه نو هغه بل تم لګي که نه. نو که دا بیماری ورته ولګي خو بیا د حلالولو نه دی، نو ډېر نقصان کیږي. نو زموږ انتظامیې ته دا درخواست دی د لایسټاک والا ته ټیمه والا چې پوري دی راشي په دې د اکشن والی او دلته دې ودرېږي. د دې چې کم حفاظتي اقدامات دي، سپرے کوي، ویکسین کوي، څه چې کوي دا د هغوی ذمهواري ده. ډېرې ګرانۍ له وجې په زیله مومن کې زیاتر خلکو قربانۍ کولو کې واضحه کمی لیدلې کېږي. میله کې سوداګر د ګاګ په انتظار مایوس ښکار شوي دي، ځکه چې د سارو قیمتونه اسمان سره خبرې کوي. د کیمره ټیم سره اورنګزیب بابر، خیبر نیوز، زیله مومن.